تا به ډېر کوششونه کړي وي چې پارټس او سپیچ زده کړم خو تا له اوسه پورې هم پارټس او سپیچ نه راځي. ګوره که ته جملې وې ته چا څه خبرې کوې که ته هر څه وې دا غونډه د انګلیش اته پاورفول کیټګریز فالو کوي چې هغې ته موږ وایو پارټس او سپیچو. نن دې په یو ډېر ایزي میتډ باندې پوهیږم چې پارټس او سپیچو څه ته وایي. صحیح ده. ګوره پارټس او سپیچ دا مطلب دی که نه چې کله موږ خبرې کوو د دې خبرو حصې وي. صحیح ده. لکه زه یم که نه چې آی ګو ټو سکول نو د آی پکې شو څه شي پروناون شو. صحیح ده. ګو پکې ورب شو ټو پکې شو پریپوزیشن موږ ډایرکشن شو کوي او سکول پکې سمپل شو ناون پلیس دی. نو ګوره د وړې جملې د ګرامر د اته وانه رولز څه کړل دا یې فالو کړل. نو په دې اته وانه رولز کې لومړی دی ناون. ناون څه ته وایي؟ ناون اصل کې وایي اسم ته نوم ته. خو اوس په دې ډیفینیشن څنګه وي؟ ناون په څه وي؟ ناون از د ناون The noun simple او shortcut او ورکوټ او سره ډیفینیشن دی کنه چې names of everything. noun د هر شي نوم دی. دنیا کې جسم دی دی غوند نوم دی. که پرس که دنیا کې نومونه نه وي نه noun نه وي د هر څه به خاموش او بې ترتیبه وي. بل ډیفینیشن هم دی چې noun is the name of a person, place, thing or idea. noun نوم دی د یو انسان د یو ځای یا د یو څیز یا د یو خیال. صحیح ده. اوس په دې اگزامپل مثال اخلو. لومړی دی کنه لومړی مثال کې دی چې علي. صحیح ده. سکول بل دی بوک. زه یم کنه چې بوکو لوف. وګوره دا چې کوم دی کنه علي هم نوم دی د یو پرسن دی. بل دی سکول نوم دی د یو ځای نو دا هم ناون دی. بوک کتاب یو تنګ دی ناون دی. لوف یو خیال دی دا هم ناون دی. نو دنیا کې څه موجود دي دا غونډ سری دا غونډ ناون دی. دې خامخا نومونه شته دی. بل دی کنه چې پروناون. اوس پروناون څه ته وایي؟ بالکل ورکوټ او شارټکټ او اسان ډیفینیشن د کوم pronoun څه دی کنه a pronoun replaces a noun. دا بند کی. ګوره pronoun به د noun په ځای باندې استعمالیږي. اوس موږ خبره وکړه چې noun وایي نوم ته نو pronoun به دغه نوم په ځای باندې استعمالیږي. صحیح ده کنه. دغه نوم په ځای به استعمال شي نو څه به وشي بار ریپیټیشن به ختم کی. بلن مثال اخلو کنه چې علي احمد and کامران are playing cricket. ما یاد کړل درې نومونه. صحیح ده. بیا یم کنه چې علي and کامران are good friends. علي and کامران بار دا نومونه زه یادوم. د دې په ځای به زه ولګوم سمپل دی. They are playing cricket. They are very best friends. They are very close friends. Okay. نو ګوره د pronoun څومره هیلپ وکړو دا جمله څومره سموث او نیچرل کړله. اوس د pronoun اگزامپل څه دي مثالونه څه دي ګوره. لومړی په دې مثال کې راځي څه شي یو دی he she it دی. دا لکه کامن دي عام دي مطلب زیات یوز کېږي نور هم دي. صحیح ده. نو he موږ لګو دی یو پرسن په ځای باندې بوای میل په ځای باندې. شی به موږ لګو د فیمیل په ځای باندې. اټ به لګو تن او دې به لګو د پلورل لپاره. صحیح ده. خو د دې سره به همیشه موږ لګو شي آر هیلپینګ موږ به موږ خامخا لازمي لګو. بل دی کنه واب اصل کې وایي څه ته؟ واب اصل کې وایي فعل ته یعنی کار ته. نو ډیفینیشن به څنګه واب نو واب هغه کلمه ده چې هغه څوک هغه یو کار یا یو حالت ظاهر کی. اوس څنګه حالت یا څنګه کار؟ پوره کار داسې کنه چې منګه څه کو زه کلاس اخلم زه خپل لاس خلو غونډ پارټس استعمالوم دا یو کار. ته په لاره باندې روان یې دا یو کار دی. ته روټۍ خورې دا یو کار دی. ته منډه وهې دا یو کار دی. نو په دې کې زموږ غونډ باډي پارټ د بدن حصې استعمالیږي دغې ته موږ وایو واب ایکشن کار. صحیح ده. نو اوس د دې مثالونه سي ګوره رن شو رن ایټو. صحیح ده. ایټسټرا وغیرہ نور هم دي. صحیح ده. نو سو بل خبره اوس په دې منګه پہچان په اردو کې څنګه؟ صحیح ده. په اردو کې نو دې په اردو کې اخره کې راځي الف. اخره کې راځي الف چې کله هم الف راځي په اخره کې نو دا به واب. صحیح ده. اوس هم کنه چې کانا پینا انا جانا دا غون راځي په واب کې اکشن دي کارونه دي. د دې واب مثال څه دی کنه چې پرس کې یو باډي وي یو جسم وي په هغه کې زله موجود وي خو ازله دړکن نه کوي. صحیح ده. نو دا کوم واب چې دی دا د هارت بیټ ان دړکن په شانتي کار کوي په جمله کې. بل دی کنه adjective اسمي صفت. ګوره اوس adjective څه ته وایي؟ کیفیت یعنی حالت بیانوي یا به د ناون صفت بیانوي که خراب وي او که ښه وي. صحیح ده. دې ته موږ وایو adjective. ګوره ساده adjective هغه کلمه ده چې هغه د ناون کیفیت یا صفت بیانوي هغې ته موږ وایو adjective او دا ډیفینیشن دی. an adjective describes a noun is called adjective. اوکې. بل به دې اگزامپل څنګه وي مثال ګوره زه یم که نه چې big house څه شي big house. نو دا هاوس څه دی؟ دا هاوس دی پلیس او ځای دی. صحیح ده. نو ځای موږ خبره کړې وه چې ناون معلوم وي د یو ځای نو دا ناون دی. اوس دا بیګ و هلکه غټ نو دا بیګ ایجکټیو دی چې هلکه غټ کور. نو دې څه وکړو
دې د ناون صفت بیان کو چې لکه دا کور دا ناون دا غټ دی نو دا بیگ پکې څه شو دا بیگ شو ایڈجیکټیو صحیح ده بل دی کنه چې بیوټیفل ګرل په ناون کې پرسن دی نو دا سره راځي دا دی ناون نو دا ګرل ناون دی خو دا بیوټیفل څه شی دی ښایسته نو دا شو ایڈجیکټیو نو څه وکړو ناون صفت بیان کو صحیح ده نو دا بیوټیفل پکې څه شو دا بیوټیفل پکې شو ایڈجیکټیو بل اگزامپل لګا نه چې I saw a car الکه ما یو گاډي ولیدو پس که زه وایم چې I saw a shiny red sports car نو ګوره ستا په دماغ کې یو تصویر جوړ شو چې سور سپورتس ملاسته فراری گاډي ایڈجیکټیو انګلیش لینګویج ورکوي ښکلا ښایست ورکوي بل لکه نه چې ایڈورب اوس ایڈورب ډیفینیشن به څنګه وي ایڈورب څه بیانې کیفیت بیانې صحیح ده کنه دا ته موږ وایو ایڈورب اوس ایڈورب څه شی دی ایڈورب زموږ سره پارټس اف سپیچ دی دا به څه کوي دا به و بیانې د هغې کیفیت حالت بیانې به صحیح ده یا به ایڈجیکټیو بیانې ایڈجیکټیو صفت د بیانې یا به انادر ایڈورب یا به یو بل ایڈورب بیانې لکه څنګه زه یم کنه چې هی رنز کویکلی صحیح ده زه وایم کنه چې هی رنز کویکلی صحیح ده نو هی رنز کویکلی دا رنز پکې څه شو دا رن دا منډه وهل اکشن دی کار دی نو دا هی دا کس منډه وخي خو څنګه یې وخي تیز یې وخي دا لی پکې اخر کې دا لی پکې د ایڈورب پہچان دی چې په کوم ځای کې ال وای رالی نو پوه شئ دا ایڈورب دی صحیح ده نو هی رنز کویکلی دا رنز پکې ووب دی نو کویکلی دا منډه وخي ډیره په تیزۍ سره نو د دا ووب دا اکشن بیان کو موږ خبره وکړله چې ایڈورب څه کوي ایڈورب په یو ورب ایڈجیکټیو یا بل انادر ایڈورب بیانوي نو دلته ګوره ورب بیان صحیح ده کنه دې ته موږ وایو ایڈورب چې شي از ویری بیوټیفل نو دا ویری پکې هم څه دی دا ویری پکې هم دی ایڈورب چې هغه ډیره زیاته ښایسته ده نو دې څه فالو کو دې یو ایڈجیکټیو صفت بیان کو لکه بیوټیفل اصل کې دی ایڈجیکټیو دی خو هغه ډیره زیاته چې هغه ډیره زیاته څه ده بیوټیفل ده نو دا ویری پکې څه شو دا ویری پکې هم ایڈورب دی بل دی کنه preposition الکه اوس preposition څه ته وایي د دې چې کوم ډیفینیشن دی کنه چې preposition shows ګوره preposition زموږ سره هغه parts of speech چې هغه به زموږ سره د یو ځای یا د یو وخت تعلق ظاهروي لکه څنګه اوس لاند مثال اخلو ګوره زه یم کنه د دې چې کوم اگزامپل دی هغه دی ان بل دی on under صحیح ده ایټسټرا وغیرہ چې د کیټ از آن د ټیبل نو دا پیشو د میز د پاسه دی نو د دای موږ ته د پیشو سو خو د دې ناو موږ ته خو د شي لوکیشن پلیس موږ ته خو چې دا د میز د پاسه دی نو آن پکې را لګنه از آن د ټیبل نو دا آن پکې شو پریپوزیشن صحیح ده پارټس اف سپیچ بیا نور هم قسمونه دي د ناون هم ټایپس دي د پروناون هم شته دي پریپوزیشن هم شته دي د دې هم قسمونه شته دي خو نن د تش په د پارټس اف سپیچ باندې پویوم ان شاء الله بیا به نیکسټ ویډیو کې به په قلاره باندې سکو د دې غون ټایپس هم بیانوم په یو ډیپ انداز په هغه باندې پویوم بل دی کنه کانجنکشن دویم نوم وای کنیکټر صحیح ده کنه دا به څه کوي کانجنکشن جوائنز څه شي جوائنز ټو ورډز دو الفاظ صحیح ده یا two sentences یا دو جملې دې ته موږ وایو چې کنجنکشن ګوره کنجنکشن زموږ سره هغه پارټس او سپیچ چې هغه څه کوي چې هغه دو الفاظ یو ځای کوي یا دو جملې یو ځای کوي اوس الکه زموږ سره کنجنکشن کم دي نو کنجنکشن کې لومړی راځي کنه څه شي اینډ هم پکې دی صحیح ده بیکاز هم دی بیکاز although اوکے دا هم دی مثال اخلو I was tired but I continued الکه زه ډېر ستړی وم خو I continued نو دا بټ پکې څه شو دا بټ پکې رالی دې دا دو جملې څه کړلې د یو بل سره ملاو کړلې ګوره I was tired یوه جمله شوله I continued نو دا بټ پکې په دې منځ کې ولګېد نو دا دواړه یو کړل صحیح ده کنه me and you صحیح ده نو دا and پکې رالی دا دو الفاظ یو بل سره یو کړل دې ته موږ وایو کنجنکشن لاست نمبر چې انټرجیکشن الکه اوس انټرجیکشن څه ته وایي ګوره انټرجیکشن زموږ سره هغه پارټس اف سپیچ دی which shows sudden emotions صحیح ده sudden emotions
اچانکي چې کوم جذبات ظاهري هغه ته موږ وایو انټرجیکشن. ګوره انټرجیکشن زموږ سره هغه پارټس او سپیچ دی چې هغه څه کوي چې هغه زموږ سره اچانکي کوم جذبات دي هغه ظاهروي. اوس کوم اچانکي جذبات فرض کړه د غوسې والا، د خفګان والا، د جوش والا وغیرہ داسې قسمه چې کوم جذبات ظاهروي هغه ته موږ وایو انټرجیکشن. اوس د دې مثالونه کوم دي؟ د دې مثالونه کې لومړی راځي کنه واو، صحیح ده. کله چې موږ یو ښایسته څیز وینو کنه موږ وایو واو. بل دی کنه اوچ، اوکے صحیح ده. بل دی کنه هورا. دا غون پس کې راځي، دا غون زموږ سره دی انټرجیکشنز. خو په لاست کې به دا ساينز یوز کیږي، دا ساين دا ساين اف ایکسکلیمیشن په اخر کې خامخا یوز کیږي. زم کنه چې واو وات ا بیوټیفول هاوس. بل دی کنه امیزنگ، امیزنگ هم انټرجیکشن دی. امیزنگ یار ډیر خیار، دا هم انټرجیکشن دی. بل دی کنه هورا وی هاف اون د میچ، منګه میچ وګټو هورا. دا هورا پکې شو، دا پکې شو انټرجیکشن. نو دا پارټس او سپیچ امید ساتم ته ډېر ښه پوه شئ. چینل سره سبسکرایب کړئ، کمنټ وکړئ، فالو هم کړئ. والسلام.